شول کمونیزم هم مات شو، کمونیزم مفکوره هم مات شو، بشکوریگی آیا بین الافغانی خبری سی کنی راضی کنه تاسو ورسره کوئ نو تاسو به د دولت سره کوم چیرته خدای وکول چې دا بین الافغانی خبرې کامیاب شل آیا تاسو د حکومت سره د یو ګوند حساب شریکي کنه د پنځه کاله اشرفغانی صاحب پرېږدئ پاچاهي بابله سې روان اسلامي عمارت ګوره اسلامي عمارت نه د کابل پخوانۍ اداره په رسمیت پېژندلې ده نه د کابل د کرزي اداره په رسمیت پېژندلې ده نه دا اوسنی ګډوله نظام په رسمیت پېژني چې د یوې پروژې یا د یوه شرکت د یوې کمپنۍ د تقسیم په ډول سره تقسیم شول هېواد د هېواد نظام اداره تقسیم کړه 50% عبدالله ویوړه 50% غني ته پاتې شو په 50% کې هم بیا 40% دته پاتې کېږي ځکه 10% خو دانش دی او 40% عبدالله صالح ترې وړي 40% غني ته پاتې کېږي نور یو څه دا خو پروژه ده دا خو شرکت ده خپل منځ کې سره تقسیم کړو د دوی مشروعیت څه ده د کوم قانون په اساس د کوم مشروعیت په اساس دغه اداره تاسو د افغانستان مشروع دولت بولئ دا خو یو مشروع دولت نه ده اسلامي امارت د دغه خلکو سره وخت ضایع کول نه غواړي د دولت په حیث به هیڅکله هم اسلامي امارت دوی سره خبرې ونه کوي دوی که مذاکرات ته راځي د افغان جهاد په حیث به راځي دا د اسلامي امارت دریځ ده دا موقف ده او دا د کابل ادارې دریځ هم نه ده دا د کابل ادارې سره کرخ هم نه ده چې بیا به زیړه دا د اسلامي امارت ثابت دریځ ده بفضل الله چې اسلامي امارت به د کابل ادارې سره د دولت په حیث د نظام په حیث خبرې نه کوي بلکې د افغان لوري د افغان جهاد په حیث به خبرې کوي جنرال صاحب مایک دې بند کړئ ابو شمس مهربانی وکا دغه اقبال حسن رضوی دا کته منشل واری ویل چې دلته ابو شمس مهربانی وکا ابو شمس خدای ابو شمس خو आवाज نه راځي دا وخت کو بل رور براجی کنم امارات کا جمهوریت سلام علیکم تا خوش نگرادی سلامون اقاری سیب تاشتا انجنر سیب تا اقاری سیب سید خوستی تا او ستاسی دی سجیو دلاری نکولو یو عدوالو تا خپل سلامون اوڑا نکوم وعلیکم السلام ورحمت اللہ قاری سیب محترم پاکستان زمانگ تخاوری او زمنګ د سترو مال دشمن دی خو ایران زمنګ د فرهنګ او زمنګ د پرمختګ او زمنګ د عناناتو دشمن دی سوال ته درا شورور ته کامرا د ک خلاصه کې بیا د تقریر اجازه هم درکو باور کو ایران باندې خبر وکړه دغه کامرا د ک خلاصه کې بیا تقریر اجازه درکو کنه وسته سوال وکټانا اوره جمهوریت لاړل مره مې احساساتي کېږه ښه حذیفه جانان سلام علیکم اصلا انجینر صاحب یو خبره به دلته واضحه کړم ځینې خلک وایي چې پلانۍ هېواد زما دښمن ده پلانۍ زما دوست ده دا هغه سادهګان بېچارهګان باید په دې وپوهېږي چې په اوسنۍ نړۍ کې د هر چا دپاره خپلې ګټې مهمې دي موږ افغانان په نړۍ کې هېڅ دوست نه لرو او په نړۍ کې هیڅ دښمن نه لرو مګر موږ دوست او دښمن د خپلو ګټو په بنیاد میں عیارو او نور نړۍ هم که موږ ته د دوستۍ لاس راکوي یا د دښمنۍ لاس راکوي هغه د خپلو ګټو په اساس په نننۍ نړۍ کې نه ثابت دښمن شته نه ثابت دوست شته دا خبره د دې خلکو په ساده توب دلیل ده دلته ګټې مهمې دي د هر چا دپاره د هر هیواد لپاره خپلې ګټې مهمې دي که چېرته د ایران ګټه د افغانستان په ورانولو کې ده د افغانستان په بربادۍ کې ده هغې دپاره دا خپلې ملي ګټې دي هغه د همدې دپاره کار کوي که د پاکستان دپاره ګټه دا ده چې افغانستان وران شي افغانستان کې جنګ دوام وکړي دا د دوی خپلې ګټې دي دا د دوی خپل منافع دي ته ژړا نشي کولی ته شکایت او ګیله نشي کولی چې ولې ته داستا ګټې دي
تخپل باید د خپل ځان لپاره ګټه عیار کړي، خپل ځان لپاره د منافع او چوکاټ جوړ کړي، خپل ځان لپاره خپل اولویتونه وټاکي. بالکل بالکل دا وګوره حذیفه چې کله خبرې پخې حذیفه وروره مهرباني وکړه، دغه میوان سرباز راغی دوباره چې راشي راجیږي کا حذیفه وروره مایک د خلاص کا دلته چې راشي خوب مه کوی انټرنیټ مو چې ضعیفه یې مه راځئ. سلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. ستړی مشه جوړ تازه مهرباني وکړه سوال دی بنت بخې جوړې بخیرې مدیر صاحب اوري اوره ما اوره مورورا زما د کاري صاحب خوشی نه دا پختنه دا د ایران کې دا کوم کسان چې پرون سوځول دي دي باندې اسلامي امارات ولې اعلان خو پر نه کړه. صحیح مهرباني قاری صاحب مهرباني مبین صاحب دا ورور څه وویل وای اسلامی امارات دی پرون بل ورځ دی پیښه په باره کې اعلامیه ولې نه خبره کړې. نو محترمه اسلامی امارات اعلامیه خو شاید پر شي او په دې اړه څه معلومات نه لرم. اسلامی امارات اعلامیه شاید پر شي خو دین مخ کې اړه ده ته نامو دي غرتول پیښه اسلامی امارات اعلامیه خبره کړې و خبره کړې و شاید په دې اړه هم اعلامیه راشي تاسو باید انتظار وکړو او ګرانو شیان شاید اسلامی امارات دلایل بلری دی د دلایل په اساس دې شی اعلامیه رانشته په دې اړه تفصیل معلومات نه لرم. مننه قاری صاحب محترم. ملګرو ګوره دلته مونږ څلور کسان خپل کسان یو په دې کې نور هم داسې کسان راشي نو سټوډیو خو بیا به مونږ خپلو کې سره ګروپ کې مشورې کوو. پرېږدئ چې دلته نورو خلکو ته وخت ورکړو. زه به ووځم موبیل صاحب نه دلته نور هم راشي دلته ملګري هغه شي دغلته دا کسانو ته اجازه ورکړو چې لایو خپرونه هلته لږه غم شوله اوس. السلام علیکم راشد. السلام علیکم سرباز ورور غږ می درځي ما یک د خلاص کا. هلو سرباز سرباز ورور غږ درځي ها اوره مایک د خلاص کا سرباز مهرباني وکړه سوال دی وکړه ژغ می درځي او ژغ درځي. السلام علیکم مبین صاحب ستر جنرال تاسو کاری صاحب محترم ته ټول تاسو سلامونه چې دروازه سيږي موضوع خو نن د پر ایران باندې دی ګور راو وو نو دغه په ایران کې دغه افغانان چې په ور باندې خپل دي نو دغه بس خاص باید څوک وکړي دغه بس خاص باید حکومت وکړي او که بس خاص باید طالبان وکړي. ما د کاري صاحب څخه دا سوال دی چې په چا باندې ته موږ ته معلومات راکړي چې دغه مو څنګه د چاسه موږ باید وکړو دا یا د حکومت وکړو او که د طالبان څخه وکړو. صحیح مهرباني وکړه کاري صاحب محترم. محترم اورورا هر سړی تر خپل خپل چوکاټ پورې خپل مسؤلیت پورې مسؤول ده. طالبان تر کومه ځایه پورې چې دوی مسؤلیت د طالبان مسؤول دي چې د دې پېښې پوښتنه وکوي تر کومه ځایه پورې د کابل اداره مسؤوله ده هغه ځایه پورې د کابل اداره باید مسؤلیت ور لغاړي چې کابل اداره پوښتنه وکوي. دلته ګوره یوه مهمه نقطه دا ده چې یو د موږ داسې د افغانانو د وژلو پوښتنه ده یو د افغانانو د وژلو سره سره هم بیا هم ایران ته یا ایرانیانو ته په دې هیواد کې د لاسوهنې زمینه مساعده ول دي. دا دوه جلا شیان دي راځي سره جلا یې کچېرته هغه د فشار آلې چې د کابل ادارې په لاس کې لري طالب نه لري دغه افغانان چې ووژل شول په کابل کې د ایران چې څومره مطبوعاتي دستګاوې دي د دوی تبلیغاتي دستګاوې دي د دوی جاسوسان دي که چېرته دغه د کابل اداره یوه ازاده خپلواکه اداره وه یو نظام وای
هغوی ته به یې ټولو ته قلفونه اچولی وي، ټول به یې بند کړي وای. سفیر دې هم نه شړلی، د سفارت نه دې باندې چې د ایران څومره کلتوري یرغل په د کابل ښار کې روان ده، د هغوی ټغر دې ور ټول کړی وای. دا د فشار یوه بهترینه آله وه، خو دوی نه شي کولی، دوی دا کار نه کوي. خاری صاحب محترم، میوان سرباز فیاض خان، میوان سرباز صاحب مهربانی وکړه نوبت د تا ده. سلام علیکم. لږ په زوره باندې که غږ وکړې، میوان صاحب نن دې لږ څه ناشته نه ده کړې. مایک خلاص. د عادل خدای په سپېشلي نامه درنو هیوادوالو د عامونه تر اباسینه پورې زما درنښت او سلامونه ومنئ. قاري صاحب، یوه پوښتنه مې تاسو نه دا ده، دغه قربانیان چې دي، د ایران قربانیان او مخکې چې ایران کې پېښه شوې، هغې په اړه دا د طالبانو مشرتابه د دوی لپاره عدالت غوښتنې لپاره دریځ څه ده؟ که ته ما ته دې جواب راکړې، زه به دا جواب ته غوږ ونیسم. مننه. افغانانو باندې ظلم کړی او د ایرانی فاشیستی حکومت او اوس چې پېښه شوې ده، دې په اړه دوی د عدالت غوښتنې لپاره د طالبانو بس دریځي یا غندلو وړ دي او باید مجرمینو ته سزا ورکړل شي. اوس د طالبانو څه شی کولی شي چې د دوی فامیلو ته یا دوی ته غږ مشکل ستونزه لري. فیاض خان سلام علیکم. فیاض خان علیکم السلام. ما آواز درځي؟ آواز درځي، مهرباني وکړه. نو مبین سه ما نن خپل ملامتیا تاسو ته راوړې ده، که ما ته 2 منټه ټیم راکړي او ما کته نه کوي. مهرباني وکړه. تقریبا 10 کاله په طالبانو پسې بد ویلې دي، ښه؟ نو هغه بد ما په دې وجه ویلې دي چې هغه بدو لامل څه و؟ هغه چې موږ نه اهل چارواکي وو، چې موږ یې په هغو زهرو باندې خراب کړي وو چې هغه زهر یې میډیا یا د رسنیو له لارې په موږ ملت باندې ویشلي وو. نو زه اوس څنګه وکولای شم؟ زه اوس پښیمانه یم، ماته معلومات پوره شوی ده چې هغه هر څه چې وو هغه په موږ سره خپلو چارواکو وکړو او د موږ یې تاسو تصویر یې موږ ته په داسې رقم باندې وښودل چې موږ یې ته مجبور کړو چې موږ په تاسو پسې بد. نو اوس ما سر خلاص شوی ده، زه څنګه اوس کولای شم چې تاسو ما ته عفو وکړئ؟ زه په خپلو بدو باندې پیمانه یم، ما ته د هر څه معلومات شوی ده. نو که تاسو په دې اړه باندې ما ته معلومات راکړئ، زه په کوم هغه کار تاسو ما ته راوښیاستئ چې تاسو ما معاف کړئ یا ما ته هپه وکړئ. فیض خان ورور، الله دې تا معاف کړي، الله دې تا وبخښي. د اسلامي عمارت له لورې خو تاسو ته کامله عفو ده، په کلي ډول تاسو ته عفو ده، اسلامي عمارت تاسو ته معاف کړی. الله دې تاسو معاف کړي، الله دې تاسو وبخښي. انسان نه خطا کېږي،
پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے ټول انسانان خطائیں کی غلطی کی بہترین خطا کون چې هغه خلق چې هغه توبه وباسي الله تعالی الله نه بخنه وغواړي نو الله دې تاسې معاف کړي او الله دې ستاسې توبه قبوله کړي الله دې ستاسې ګناهونه معاف کړي سره دې مونږ الله دې مونږ ګناهونه معاف کړي مبین صاحب لایف شته که لایف مقرر شوی دی ځینې ملګري وایي چې لایف نشته لایف شته قاري صاحب لایف شته دوه نیم زره کسان دي اوس هم لایف شته خو لایف کښې له اوله نه ستونزه وه انشاءالله هغه دوه پیجونو کښې ښه صحیح روان ده دا ورور نه پوښتنه کړې وای چې بیا که راجګولی شي پوښتنه ته وکړو چې څه وظیفه درلوده او دا نس کاله دی رسمی چه نه دی لیکل شوی دی طالبان مشرتابه د خوانه چې د قاری صاحب نه ما واوریدل نور دا اوله پیخه چې شوی و دیل لپاره د عدالت غوښتنه لپاره د طالبان مشرتابه څه کړي دي تر اوسه پورې آیا دوی کوم عمل کړی ده آیا دوی نړیوالې جنایي محکمې ته د دوی کیسونه وړاندې کړي څه یې کړي دي که دې لپاره کوم معلومات لري ما ته دې وړاندې کړي قاری صاحب محترمه فهیم وردک صاحب دا نړیوالې جنایي محکمې ته شاید ته لاسرسی ولري موږ خو تر اوسه پورې هغې ته لاسرسی نه لرو خدای و دوسیه خو تا در سره اخیستې وای چې هلته دې وړې وای ډېره بخه وه او دوی ځکه ډېرې قاري صاحب دوی ځکه ډېرې دوسیې وړې دي خو تر اوسه په یوه هم کار نه ده سوی دوه نفره ګوند د درې نسل نه دی به دوسیه دا ساده منطق ساده منطق نه کاروي نړیوالې جنایي محکمې نړیوالې جنایي محکمې ته د دې د نړیوالې جنایي محکمې په ټول تولد کې ته ماته داسې یوه پیښه وښیا چې هلته دوی عدالت پلی کړی وي او واقعا یوه ظالم ته سزا ورکړې وي نړیوالې جنایي محکمه د چا له لخوا جوړه شوې ده د دې اوسنۍ مشران څوک دي د چا په کوم هېواد کښې ده په مرکز یې چېرته ده دا معلومات تاسې لرئ او خپلواکي څومره ده څومره دا نړیوال جنایي محکمه خپلواکه ده تر اوسه پورې خو د ټول تولد دی د نړیوالې جنایي محکمې کښې تر اوسه پورې دوی داسې یو څوک محکمه کړی ده چې هغه واقعي ظالم ده خو که چېرته محکمه کړی ده یو مسلمان یې محکمه کړی ده یو داسې څوک یې محکمه کړی ده چې هغه هغه په واقعي ډول مجرم نه ده خو نمایشي کړنې یې کړې دي موږ اړتیا نه لرو چې موږ نړیوالو جنایي محکمو ته خپلې عرضې وړاندې کړو موږ هغه ملت نه یو چې موږ عدالت د دوی نه غواړو د نورو پښتو کې لویږو او عدالت غواړو نه موږ خپله خپله نظام لپاره عدالت غوښتونکي خپله عدالت غواړو افغان ملت دا دی لګیا دی جنګېږي چې هم د اشغال د پای ته رسولو دپاره مقابله کوي قرباني ورکوي دی د دې اشغال پای ته رسېدل یوازې د امریکایانو ټغر د دې خاورې ټولېدل نه دي د دې اشغال په پای ته رسېدلو سره به افغانستان یو خپلواک هېواد شي او د ټولو اشغالګرو او د دوی د لاسپوڅو ټغر به د دې خاورې څخه ټول شي او د هر هغه هېواد ټغر به د دې خاورې څخه ټول شي چې هغه په دې خاوره کښې لاسوهنه کوي او د خاورې ته په سپکه ګوري دلته په دې خاوره کې د دې امریکایانو د لاراتګ نه مخکې یو ضعیف بېچاره کمزوری نظام و داسې نظام و چې ډېر په مادي او د وسایلو په لحاظ یو کمزوری نظام و خو چا په کږو سترګو نه شول کتلی ورته موږ د همدې ایرانیانو ډیپلوماتان په مزار کې مردار کړل دوی سپڼ ونه وهلو صرف دومره یې وکول چې راغلل منورې یې وکول هلته منورونه وکول نور یې موږ ته په کږو ونه کتل ولې ځکه په هغه وخت کښې موږ په دې خاوره کښې یو خپلواک نظام درلود داسې نظام چې هغې نه خلکو ویره لرله موږ په مادي لحاظ کمزوري وو خو په معنوي لحاظ موږ قوي وو نن چې موږ په لکونه سرتېري لرو خارجي اشغالګر مېشت دي ماډرنې وسلې وسایل دلته شته بیا هم
ستا هیواد ته ستا وطنوالو ته خلک په څومره سپکه سترګه ګوري، څومره ستا د هیواد نماینده ته څومره په سپکه سترګه ګوري، ستا د هیواد لوی سفیر ورزی د ده په مخ کې هغه زخمي چې په اور سوځول شوی ده او سوځلی هم دوی ده، دوی په خپله سوځلی هم ده، زخمي ده، خو بستر پروت ده او لاسونو ته یې زولنې ولچکونه ور اچولي.